In the name of Allah, the most kind and most merciful, hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11, English book, unit 10, lesson 7 and 8, part 5. You can open your books on page 159. The list of the grand zakum kutsangas, hila that you wrote a jurisy. English tulgi the karalas, the katsanga taspuagi, the non resolved was more, the olisam tulgi, English kitab saha, lasam tsapurkai. وام او تام لوسته پنځم برخه او تاسو به خپل کتابونه یو سل نه پنځوسمه پانه راخلاص کړئ او راځي چې نن ورځې درس پیل کړو. بیفور وی سٹارټ اور ټوډیز لیسن لیس ټیک ا شورت لوک واټ وی هاف سټڈی ان دی پریویس لیسن. مخکې دی چې نن ورځې درس پیل کړو تیر ورځ درس ولاندې کتنه کوي چې په درس کې موږ څه ولوستل. یو نو مای ډیر سټوډنټس ان دی پریویس لیسن وی هاف سټڈیډ وان سیکشن وچ واز ریویژن. لکه څنګه تاسو پوهیږئ تیر ورځ لوست کې مې برخه ولسته هغه هم د ریویژن یا بیا تکرار برخه وه. ریویژن به تکرار په برخه کې مته لوس کې ګران زکونکو الته موږ د اولمپیک د پیښو په اړه وغږېدو چې کومې پیښې په اولمپیک کې رامنځته شوې وي او په کومو کلونو کې وي او ریکارډ شوې وي او لوبغاړو نه کومې تېروتنې شوې. نو هغه په اړه مو متن ولوستل. نو هیله ده په دې برخه کې مو کورنۍ دنده درلوده چې ټولو کورنۍ دنده ترسره کړې وي. نو د درس پروسې وکړي ګور. نو زه پوهیږم چې تاسو ټول کورنۍ دنده ترسره کوئ او همداسې لکه زه چې وینم ټولو ترسره کړې ده کورنۍ دنده. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تړۍ کې کاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. ګران زده کوونکو راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. لیس سی واټ وی وډ لایک ټو سټڈی ان ټوډیز لیسن. یو نو ان ټوډیز لیسن وی ار ګوینګ ټو سټڈی وان سیکشن وچ از ریویژن. د نن ورځې په درس کې هم یو برخه لولو، هغه هم د ریویژن یا تکرار برخه ده. د ریویژن یا تکرار برخه کې به څه لولو؟ مای ډیر سټوډنټس، لیس موو آن د مین پوینټ آف اور ټوډیز لیسن. راځئ چې د نن ورځې درس اصلي موضوع ته ورشو. Before that, pick up your pens and notebooks and write a key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. مخکې دې چې نن ورځې درس پایل کړو، خبرې چې تاسو قلم کتابچه آماده کړی، مهم ټکي درسره ولیکئ او که د درس په جریان کې له کوم پوښتنې سره مخامخ کیږئ نو هیله ده چې تاسو هڅه وکړئ چې پوښتنه ولیکئ، په ذهن کې مو وساتئ، د درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ ترڅو درس مو په سمه توګه زده شي او هیڅ ستونزه درته په درس کې پیدا نه شي. Let's get started our today's lesson. Raza chenan raza dars pail kru. Revision, tekrar. Part F. Da de F part ya section e barkha da. No was dalta de barkha ki tsoi. Now choose the correct explanation. Was sam aga tawzihat, chiri, de kalimu paada aga ta se intikhav kri. Sa daul bada barkha kari gi gran zakon ko jumla rakl shuvi da jumla تر یو برخه لیکل شوی او نور برخه نه لیکل شوی. نو پاتې برخه په څلورو ځوابونو کې ده. تاسو به هغه ځوابونه دا برخه بشپړوي یا به لیکئ، نو سم ځواب په نښه کوئ. نو اوس که تاسو قلم او پنسلونه مو آماده کړئ او زه جمله درته لولم، وګورئ چې دلته کوم ځواب سم دی، هغه به په دې باکس کې تاسو ولیکئ. یعنی هر ځواب چې را په تورو ښودل سوی لکه د ای بی سی او ډی، نو هر توری چې سم وو ځواب سم وو هغه په دې باکس کې تاسو لیکئ. نو راځئ چې لومړی جمله ولولو. د وینر آف د 96 ماراتون واز. ښه، د لوبې د هغې لوبې چې په 1896 کال کې ترسره شوې وه چې ماراتون په نوم دغه لوبه وه، دې لوبې ګټونکی وای څوک وو؟ ان اولد وومن، an old man. یو زوړ کس و، یو زوړ سړی و. The father of the three girls. د هغه درې نجونو پلار و. ان مریډ، او یا هغه کس و چې هغه واده نه و کړی. ور مریډ، یا هغه کس و چې هغه واده کړی. نو ګران زده کوونکو سم ځواب یې د ډی ځواب دی. د وینر آف د 1896 ماراتون واز مریډ، هغه کس په چې واده. نو سم ځواب به تاسو د باکس کې لیکئ، د ډی توری سم دی. راځم دویمه جمله درته لولم په دې برخه کې. وای ډیډ ارشمان ګو ټو آتنس ان 1896؟ ښه، نو دلته راځو. هغه اسپانوي کس وای ولې په آتن ته په 1896 کال کې
تللی و. نو څلور ځوابونه دي، سم ځواب موږ په نښه کوو. فار د سویمینګ ایونټ، د لامبلو لوبې ته تللی و. فار ا لوکل ټینس ټورنمنټ، یا د ټینس هغه محلي لوبې ټورنمنټ ته تللی و. فار د اولمپیکس، یوازې اولمپیک لپاره تللی و. فار ا هالیډی، یا د رخصتۍ لپاره تللی و. نو سم ځواب یې د بی ځواب دی. نو دلته وایي کې فار ا لوکل ټینس ټورنمنټ، هغه د ټورنیس هغه محلي یا سیمه ییزې لوبې ته تللی. راځمه درېیمه جمله درته لولم ګران زده کوونکو. دې برخې کې درېیمه جمله راغلې: ان 1920 وای ډیډنټ د وینر آف ا رسلینګ میچ ټیک پارت ان د فاینل. ښه، په 1920 کال کې ولې هغه د دغې نیونې لوبغاړي چې دغه لوبې ګټلې وه، ولې په دې اخره برخه کې یا پای کې د ګډون ونه کړ؟ نو همداسې ګران زده کوونکو، راځو اوس به وګورو چې په 1920 کال کې یو کس چې دا د غیږ نیونې لوبې ګټلې وه، نو د په فاینل کې یا وروستۍ برخه کې ګډون ونه کړ. نو دلته به ګران زده کوونکو څلور ځوابونه یې راکړ شوي دي، اوس به موږ هغه سم ځواب په نښه کړو. ای، هی واز بادلی انجورد، هغه سخت ټپي شوی و. He was too tired. Yes, yes, tala shoy wo. He forgot about it. Ye lo para da tsir shoy wo le yade wotali wo. He arrived too late. Ya dir na waqta ra rasidale. No sam zawab kum zawab de he was too late. Zyas tala shoy wo pe khatre de amde lo be porose shibo ke ya de final pa barkha ke de gadun wanak. نو رازم ګران زده کوونکو، دلته څلورمه جمله هم ده. دی اتلیټ هو واز اریسټډ واز، هغه ورزشکار چې هغه نیول شوی و څوک و؟ رسلر، هغه غیږ نیونکی و. رانر، هغه منډې وهونکی و، څوک چې د ځغاستې منډه ترسره کوي. ان سویمینګ، یا هغه لامبو وهونکی و، چا چې لامبو تره کوله، یا لامبو باکسر، یا هغه کس چې هغه بوکسر یا سوک وهنګی. نو هغه کس چې هغه ونیول شو، تاسو په دې باندې پوهیږئ په تېر متن کې مو ولوستل چې یو کس چې هغه د ځغاستې منډه ترسره کوله، یا دغه لوبه کې د بوټان په خپل اتاق کې کوم اتاق کې د جامې بدلې هلته یې شوي، نو دی بیرته ورغی تر څو د بوټان دی راواخلي. نو کتل چې هغه دروازه قلف ته تړلې ده، نو د ولیدل چې کړکۍ خلاصه، نو له کړکۍ نه ځان ورخطا کوي تر څو خپل بوټونه راخلي. نو د پولیس لخوا څخه ونیول شو. نو دا هغه د اولمپیک د پیښو په اړه چې کوم موضوعات و مهمې پیښې مو په دې برخه کې مو دغه متن لوستلی و. نو ګران زده کوونکو، هیله ده چې یو ځل مو بیا یاد ته راغلی وي. نو سم ځواب یې څه شی دی؟ رانر، هغه څوک چې منډې وهي یا منډې ترسره کوي. د منډو د سیالۍ، د ځغاستې د سیالۍ لوبغاړي ته ویل کېږي رانر. نو راځمه پنځمه جمله درته لولم په دې برخه کې. ان د 1924 ساکر کمپټیشن هو سکور د ګول پاس د سپانیش ګول کیپر. ښه، وایي په 1940 کال کې د فوټبال په لوبه کې چې چا ګول واهه د اسپانیا مقابل کې، هغه ګول پیکر څوک و؟ ښه، نو تاسو دلته وګورئ چې څوک دی. دا لومړی ځواب دی د کپټان آف د سپانیش ټیم، د اسپانوي ټیم هغه کپټان و، لوبډل مشر و. د اپوننټس آف ګولی، یا د ګول چې و څوک چې ګول و، دغه هغه مخالف یا حریف و. How does he no one hits a knob and a discus thrower ya ga chok chaga tige ya wazan warwi ya ga kas wo no gran zakun ko dal ta tas po he ge chaga kas chok wo aga lumrai jawab sam dei the captain of the spanish team the spanish team aga chok captain wo ya lobdal mashri
نو همداسې ګران زده کوونکو نورې جملې هم راغلي دي، راځئ چې ورشو شپږمې جملې ته. In 1932, what were the officials doing during the discus throw? نو وای په 1922 کال کې هغه مقاماتو یا هغه لوړپوړو چارواکو یا د دغې لوبې مسؤلینو د هغې لوبې چې هغه ډسک یو داسې ګرد شی دی چې هغه داسې واروي، نو دغې لوبې په جریان کې څه کول؟ نو دلته تاسو ګورئ چې دو کسانو چې دې برخه کې مسؤلیت درلود دغو کوم کارونه ترسره کول. نو راځئ چې وګورو واچینګ د کراود، دوی هغه ګڼه ګوڼه چې هلته راغلي وو، دا خلک نندارچیانې کتل. هاوینګ لانچ، د غرمې ډوډۍ خوړله. اند واچینګ ا ټراک ایونټ، یا هغه لوبه چې همالته په میدان یا ډګر کې ترسره کېده هغه یې کتله. هاوینګ ان ارګومنټ، یا یې دلایل وړاندې کول. نو سم ځواب یې د سی ځواب دی، واچینګ ا ټراک ایونټ، هغه هماغه لوبه چې په میدان کې یا ډګر کې ترسره کېده هماغه لوبې دوی څه کوله، کتلی یا یې لیدله. نو ډسکس هغه یو ګرد، داسې مدوار ګرد شی دی چې هغه څه کوي، همدغه لوبغاړي داسې واروي. نو دا یو ډول لوبه ده په المپیک کې ترسره کېږي. اومه جمله ده، واټ ډیډ ا 17 ایئرس اولد ګولد میډل وینر سی وین هی فلیو هوم؟ که وای هغه ولس کلن کس چې هغه د طلا مډال ګټلی و، هغه څه کله چې دی کور ته لاړه څه یې ولید؟ نو دلته وایي فرینډس آن د رنوی، خپل ملګري یې په هغه رنوی کې، د هوایي ډګر په رنوی هغه سرکه کې هلته یې ولیدل. پلین کراش، د الوتنې هغه سقوط یې ولید. نیو روزر، یا هغه نوی ماشین یا دیگر خریل ماشین سے دغه ولید. او همداسې آل هیز اپوننتس، یا ټول خپل حریفان یا سیالان یې ولیدل. نو سم ځواب چی ده؟ فرینډس آن د رنوی، خپل ملګري په هغه رنوی کې، د هوایي ډګر په رنوی کې چې هغه یې ولیدل. نو ګران زده کوونکو راځم اتمه جمله هم درته لولم. ان د ستوریز فرام 1948، د باکسر وای د هغه پیښونه چې په 1940 کال کې رامنځته شوې وه، هغه څوک وهونکي څه کړي؟ هیټ د ټکنیشین، هغه تخنیکي کسان یې وهل. واز ناټ ریلی ټو هیوي، وزن یې زیات نه و دغه. نیډیډ ټو ګین ویټ، یا دې ته اړتیا درلوده چې نور وزن ترلاسه کړي. او هیټ هیز فرنډس، یا خپل ملګري وهل. نو سم ځواب چی ده؟ was not really too heavy. was not really too heavy، یعنی وزن ډیر زیات نه و. د بی ځواب تاسې په حلقه کې. نو ګران زده کوونکو دا برخه کې مو کلمې ولوستلې. دا کلمې په دا ډول وې چې موږ ته د ورډ ستاري غوندې وه، داسې به موږ جملې لوستلې او دقیق ځواب هم هلته په نښه کوو. چې دا په تېر مطلوم کې مو دا درسونه لوستي وو، نو دا موږ سره مرسته کولی شي تر څو په اسانه توګه موږ کلمې درک کړو. My dear students, if you already listened to a quick recap of our today's lesson, you know in today's lesson we have studied one section which was revision. نو ګران زده کوونکو اوس په ورسو د نن ورځې د درس لنډیز څه، لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې مو یوه برخه ولوستله، هغه هم د ریویژن برخه. ریویژن برخه دا شوه چې موږ ته توضیحات راکړل شوي وو، هغه توضیحات به مو لوستل. نو د توضیحاتو همدغو جملو ځینې برخې به بشپړې نه وي، نو له څلورو ځوابونو څخه به مو یو ځواب چې سم ځواب و هغه به مو ټاکه، تر څو د جملې هغه پاتې برخه هم بشپړه شي او مفهوم مقصد افاده کړی شي. دا مو د نن ورځې په درس کې ولوستل. My dear students, don't forget, at the end of today's lesson, you have homework. Your homework is important. You have to try your best to do your homework as much as possible. ګران زده کوونکو هیر مو نشي د نن ورځې د درس پروسه شو کورنۍ دنده لري. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده، هڅه وکړئ چې په سمه توګه ترسره کړئ. Pick up your pens and notebooks and write the homework. اوس مو قلم کتابچه آماده کړئ او ولیکئ کورنۍ دنده. Write a topic about the history of Olympics games. و تاسو به د اولمپیک لوبو د تاریخچې په اړه یو مقاله لیک. دا مو کورنۍ دنده ده چې
ګورې چې دغه تاریخچه لږ څه وخت تر څخه راپیلېږي او تر کوم وخته دا یې دوام ومومي، کومو کلمو کې د المپیک لوبه ترسره کېږي، کومو کلمو کې ترسره شوي، نو دغه څه معلومات چې ټول به په یوه مقاله کې لیکي. ښه ګران زده کوونکو، دا د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست هم په لاس پرم په مخامخ شو. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.